د 5 بچو مور د شپې په 2 بجې باندې د خاون کمرې ته پردی سړی رانه باسي چې په دغه کمره کې د دې ښځې سره خاون هم دی او بیا پردی سړی هم دې کمرې ته رانه باسي چې په کومه کمره کې ورسره خاون پروت دی. د شپې په 2 بجې باندې دا د پردي سړي سره د خاون په مخ کې ناجایز تعلقات ساتي. نو مسلمانه دا زړورتیا چا ورکړې ده؟ یو ښځه ده او د سړي سره په ټیک ټاک باندې دوستانه جوړه کړې ده او دا دوستانه تر ډېره حده رسېدلې تر دې حده رسېدلې چې د واتساپ نمبر او ګیفټونه یو څه بل څه او بیا دونه دا ښځه زړوره شوې ده چې د شپې په 2 بجې باندې دغه هلک د خاون کمرې ته م راننیستلی دی. د خاون کمرې ته م راننیستلی دی، بیا پې خاون را پاسېدلی دی. نو بیا دا هلې ځلې جوړې شوي دي. تپوس کړی چې ته څه کې خانه په 2 بجې زما په کمره کې و چې زه میلمه یم او راتلمه نو چې ته میلمه یې نو څنګه کمرې ته راننوتې؟ نو دا ویل چې زه میلمه یم نو بیا لګېدلی دی دغه سړي ټوپک راغستی دی، په سړي ګزار کړی دی، بیا دا ښځه رالګېدل او دا خپل خاونه ایښتی دی. دا ښځه د چا سره چې یارانه وه د دغه سړي باندې چې ګزار کړی دی د خاونې، نو دا ښځه رالګېدل او خپل خاونه ایښتی دی، نو خپل خاونه یې مړ کړی دی. نو مسلمانه دا چې دا ښځې دومره زړورې دي نو دا د څه وجې نه؟ دا زمونږ او ستاسو د لاسه. دا موبایل مونږ ښځو له ورکړی دی او ښځې نه مونږ دا تپوس نه کوو چې ښځې ته را موبایل راکړه چې ستا په موبایل کې څه دي، ستا په موبایل کې څه شروع دي، ستا په موبایل کې د چا سره کنټیکټ دی، ستا په موبایل کې ته چا سره رابطې کې، ستا په موبایل کې کومې نمبرې سیو دي، ستا په موبایل کې څه شی دی. اخر دې ښځې له موبایل ورکړی نو دا ښځه چې ټیک ټاک کوي او ښځه ناقص العقل له زه ښځې ته ګناه نه کوم، زه دې سړي ته ګناه کومه چې تا دې ښځې له دا څپېړه ورکړه، دا موبایل دې ورکو نو اوس یې لږ تفتیش هم کوه، لږ معلومات هم کوه چې ښځې ته په دې موبایل کې څه ګورې، تا په دې موبایل کې دي څه، ستا په دې موبایل کې تعلقات د چا سره دي او ستا په موبایل کې ټیک ټاک څه ګوري، ته په ټیک ټاک کې څه، د ښځې د ټیک ټاک سره څه کار دی چې تا واده وکړو، ستا کور دی، ستا بچي دي، 15 بچي دي او بیا هم ته په ټیک ټاک باندې د پردو سړو سره یارانې کې. نو دا زړورتیا یو دی موبایل ورکړه او بل وله خاون ورکړه چې خاون د خپلې ښځې نه دا تپوس نه کوي چې ښځې تا سره چې دا کم موبایل در سره دی نو په دې کې تا څه اچول دي، د چا سره دې رابطې دي، د چا سره رابطې کې کمې نمبرې دې پکې سیو کړي دي. بعضې سړی وایي زما په خپله ښځه ډېر زیات یقین دی او زما په خپله ښځه ډېر یقین دی. ټیک د ستا به په خپله ښځه ډېر یقیني، ستا ښځه به ډېره پاک دامنی. ښځه یو ناقص العقل څیز دی، دا ډېره زر غولېږي، که ستا نه ورته ښه شی چا وخو نو هغه بیا دغې ته پسخېږي. ښځه ذات دا ډېر زیات کمزوری دی، نو تاسو په دې باندې نگرانی کوئ، خپل د نظر لاندې ساتئ. د دې سره چې کوم موبایل دی دا موبایل وله ګورئ، دې پسې معلومات کوئ چې څه ته څه کې او څه نه کې، په دې موبایل کې ستا څه شروع دي څه نه دي شروع، نو معلومات کوئ. دا د دغه ښځې دا خبرې هم زه تاسو ته شیر کوم چې خپل خاون یې قتل کړی دی، د هغې نه بعد بیا خبرې کړي دي، نو دا خبرې ورسره هم واورئ. هغې به ما ته کالونه کول، هغې زه مجبورولم ما زموږ کور ته مه راځه او هغه بیا نه هغه کېدو بس راتلو. هغې کې بس چې دا راغو به زما خاوند پاڅېدو، هغې وکتو چې ته څه وکړې نو دې ورته ویل چې زه ستاسو دلته راغلی یم حجرې کې، تاسو حجره بنده وه نو زما له زیونه نه راتلل نو زه ستاسو کره راغلم، دا یې ورته وویل. هغې ویل چې زما کره دې څه کار و؟ نو وایي چې زما ځای نه و، زه دلته چاله راغلی وم. نو بس بیا زما خاوند ټوپک راشو، هغې په دې ډزیو کې نو دې پټ شو، دې لږ ولګېدو پټ شو، نو بیا ما پرې وکړې. تا به چا وکړی؟ خاوند باندې. په خاوند باندې؟ په څه باندې؟ ټوپک سره. ټوپک تا باندې وراوړی؟